یو صحابي راغی، اے د الله نبی زما زړه ته کله داسې خطرناکې وسوسې راشي، که په دې خوله یې ویم که نه، په خوله یې ویلی نه شم، نه راځي راله په خوله، ما ته د خپل ځان سکاره کېده غوره دي چې وسوځم او سکاره رانه جوړ شي، دا غوره ګڼم د دې نه چې خبره اوس تاسو ته په خوله وویم چې زما په زړه کې څه خبرې راځي. د الله نبي وفرمیل الحمدلله چې زما د ملګري خبرې وسوسې ته وسپارله. او د الله نبي فرمایي دې امت ته وسوسې څه دي؟ معاف دي. وسوسه زړه کې چې کومه تېره شوه په دې انسان کافر کېږي نه، څو پورې چې عزم نه رسېږي، عزم ته خبره نه رسېږي. عزم دا دی چې ته پې عمل وکړې او د هغې دعوت شروع کړي. د ډېرو خلکو دا بېدینه چې شو دا ملحدین زړه کې وسوسه راغی، یا د یو بیان یا د یو خبرې د اورېدو د وجې نه یا د کافرو نه یو خبره واورېده نو دوی د هغې دعوت شروع کړي نو کافر شي. هلکه وسوسه راغه یو عالم ته کښېنه بس خبره ختمه شي انشاءالله، اعوذ بالله ووایه. وسوسې خو راځي زړه کې نو وسوسه باندې نیول نشته. الحمدلله وسوسې راځي، اودس کې وسوسه راځي، هلکه ما لکه چې سر مسه ونه کړه، مونځ کې وسوسه راځي، هلکه لکه چې زه درېیم رکعت راپاڅېدم لکه چې قاعده مې ونه کړه کړي وسوسه راځي. شیطان خو وسوسې راشي موږ ته کنه، کله د ایمان باره کې وسوسه راشي ته به کافر شوی ته به د شي. ډېرو خلکو ته طلاق باره کې وسوسې ورچوي. دا موږ ته ډېر دا سوالات راځي په دې واټساپ باندې، ملګري بس غریبانان دا مې یو بیماري د الله دې ټولو باندې رحم وکړي، بس دا وسوسه ورته لګېدلې چې په ما به ښځه طلاق وي، ما ښځې ته داسې ویلې، کله وي ځان سره مې ویلې، وي ځان سره لګیا وم ښځې سره مې اول خبرې وکړې شور مې وکړو. او دا اکثر دا مسافر ورونو سره دا کار کېږي. نو زه ته یم لږه ګزاره کوئ، یو خو دا ښځې هم دومره بېوقوفانې دي په کور کې چې دې ته نه ګوري چې دا په سفر تلی که خاوند دی او که د کور بل یو فرد دی، د سفر ځان له تکالیف او پریشانې ني، دا اقامې دي او دا ټکسونه دي او دا فلان دی او دا فلان دی، او دلته ورته دا داسې خبرې کوي چې د هغه هلته ذهن ګډوډ کړي او بل هلته هغه جذباتو کې راشي او څه الفاظ ووایي. نو نه یې په کار به داسې ټاپې کړو چیړل نه یې په کار چې د هغې د لاسه کار ورانېږي. نو یاره خبرې مې کولې بیا مې ځان سره دا ویله بیا مې ځان سره دا ویل او داسې زړه کې مې تېره شوه. نو په وسوسو باندې فیصلې نه کېږي زما محترم ورونه، دا یاد ساته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زما امت ته وسوسه معاف. او چې کله یو انسان په زړه کې د ګناه وسوسه راغه شیطان ورته واچوله او بیا ورپسې د قدمونه واخسته او روان شو ورپسې، نو که دا ګناه یې وم نه کړه په ده ولیکلی شوه. څه مطلب؟ یو سړی دی او د ده په زړه کې وسوسه راغه نعوذ بالله چې زه غلا کوم او ده ورپسې قدمونه واخسته او ملګري مې ځان سره راځه ځو هلکه غلا کوم، خو چې ویې کته پولیس والی یې وکته، چې ویې کته خلک دي هلکه خلک را باندې خبرېږي. نو چې کله د دې د وجې نه دی را واپس شو نو دا خو تلو که دغه رکاوټ یې نه وی لیدلی نو ده خو د غلا کوله که نه، یې ولیدې چې خلک یې یخ دي هلکه د دې کور څنګه تې غلا وکړو، یا دا دوکان خلک خو بیدار دي څنګه تې غلا وکړو، نو ده خو کوله غلا. د الله نبي فرمایي په ده اوس ولیکلی شوه ځکه ده عزم وکړو، باقاعده عزم دې وکړو، قدمونه دې ورپسې ور واخست. داسې بله ګناه چې په زړه کې دې راغله زه اعوذ بالله ووایه بس الله نه بخښنه وغواړه استغفار ووایه، خو چې کله نعوذ بالله قدمونه ورپسې واخیستلی شي خو د بل عارض د وجې نه ته پرېږدې، نه دا چې د الله د یارې نه، د الله د یارې نه نه پرېږدې، ته خو پې ور روانې ښه زړورې اراده دې کړې ده، خو د انسان د یارې نه یا بل یو رکاوټ پېښ شو د هغې د لاسه دې پرېږد، که نه تا خو کوله سو په سو فیصله دې کړې دا کار کوم، نو دا در باندې لیکلی کېږي. که هغه زنا ده، که هغه غلا ده، که هغه یو قتل دی نعوذ بالله، که هغه بله ګناه ده نعوذ بالله، که بله ده چې قدمونه دې ورپسې واخسته او عزم دې وکړو چې کومې خو بیا یو رکاوټ راغی ونه شوله نو دا در باندې لیکلی کېږي. او چې زړه کې تېره شو بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم استغفار وغواړئ، سوچ بدل کا. آمنت بالله ورسوله دی بل علاج دی، دا ووایه اخري صورتونه ووایه. دغه رنګه د بل نیکانو خلکو ماحول له لاړ شي سره کښېنه پاسه بس سوچ به دې ختم شي، خاص کر علماو خواته چې سړی لاړ شي الحمدلله درسونو کې کښېني بیا دا سوچونه ختم شي د الله په فضل باندې.